د چین د سوشوان په سیمه کې د لاسو زرو څخه ډیرو سیلانیانو سهار وختي له خوبه راویښ شول او د سلهاو هغو میکو لیدنه یې کوله چې د جیلانګ د سیند څخه په یو ځلي هغې خواته پورې وتل. لکه څرنګه چې مو یاده کړه، سیلانیانو او فلمبردارانو د سهار 5 بجو نه منتظر و چې د هغوی څخه فلمبرداري وکړي. نو تاسو یې هم وینئ چې ټولې میښې په یو ځلي اوبو ته وردانګي او د سیند هغې خواته هم د سیلانیانو بله ډله ولاړه وه او د هغوی څخه یې عکاسي کوله. هر کال د اپریل د میاشتې په وروستیو او د می تر نیمایي پورې د جیلانګ د سین څخه په سلهاو میخي سهار وختي هغې خواته پورې وځي او کله چې ماښام شي نو بېرته خپلو ځایونو ته راګرځي. د جاوا په مرکز سولو ښار کې د ګډاو او سندرو 24 ساعته ننداره ترسره شوه. دا جشن چې د اندونیزیا د هنرونو د پوهنځي لخوا په لاره اچول شوی و، 600 ګډونوالو پکې ګډون کړی و او د رنګارنګ جشن ته یې نوره هم ښکلا ورکړه. لکه څرنګه چې مو یاده کړه، هغوی 24 ساعته د ښار په مختلفو واټونو او پارکونو کې په متداومه توګه مختلفې نندارې ترسره کړې. دا ننداره د نړۍ د ګډاو د ورځې په مناسبت په لاره اچول شوې وه چې په دې جشن کې نه یوازې له اندونیزیا څخه بلکې د چین، جرمني او نورې نړۍ څخه هم ګډونوالو پکې ګډون کړی و. په نړۍ کې د لومړي ځل لپاره د ګډاو د نړیوالې ورځ څخه په کال 1992 کې لمانځنه وشوه چې اوس دا جشن د یونسکو په کلتوري میراثونو کې هم درج شوی دی. په چین کې د پانډاو د ساتنې مرکز هغه ویډیو خپره کړې ده چې پکې دوی پانډاوې سره یو ځای لوبې کوي او د ښه صحت څخه برخمنې دي. دا پانډاوې درې میاشتې مخکې په دې ساتنځي کې د مصنوعي القا په واسطه نړۍ ته راغلې او د ډېر وخت پورې په ماشین کې روزل کېدلې. نو د لومړي ځل لپاره هغوی داسې ویډیو خپره کړې چې هغوی په عادي ډول سره لوبې کوي. پانډاوې د نړۍ یو کامیاب حیوانات له ډلې څخه شمېرل کېږي چې نسل ورځ په ورځ مخ پورې کېدلو دی. په ټوله نړۍ کې او هم په چین کې د 1600 شاوخوا کې پانډاوې په وحشي توګه ژوند کوي. او په قاهره کې د ډول نړیواله جشن ترسره شو. دا څلورم کال دی چې په پرله پسې توګه په قاهره کې د ډول وهلو نړیواله جشن ترسره کیږي چې بیا د نړۍ د بېلابېلو هېوادونو څخه په زرهاو خلک لیدلو ته راځي او پکې برخه اخلي. د دې جشن نوم هم د ډول د سولې لپاره دی او ډېرې سندرې هم د سولې لپاره ویل کیږي. پاتې دې نه وي چې ګډونوالو هم د نړۍ د مختلفو هېوادونو څخه دې ځای ته راغلي وو او خوشحالي سره وکړه. لکه څرنګه چې مو یاده کړه، تاسو هم ګورې هر هېواد خپل ملي او کلتوري کالي پر تن کړي دي او د ډول سره مختلفه نڅا ترسره کوي. دې جشن ورځې دوام وکړ.